شیخ القرآن شیخ الحدیث مرد میدان دے زاردن سی رحمت صاحبنا خدای گو پمون باندے ډیر ګران دے او د عالمانو د زړه سره دے ښکلی وارث د پیغمبر دے او د عالمانو د زړه سره دے ښکلی وارث د پیغمبر دے پسیح لسان شغل بیان شیرین زبان دے زاردن سی رحمت صاحبنا خدای گو پمون باندے ډیر ګران دے شیخ القرآن شیخ الحدیث مرد میدان دے زاردن سی رحمت صاحبنا خدای گو پمون باندے ډیر ګران دے د محمد سعید صاحب پر زند پکل نړۍ باندې سرګند د محمد سعید صاحب پر زند پکل نړۍ باندې سرګند پلار د عمار هم د ښکلي زکار دی سار د نصیر احمد صاحبنا خدای گو پمون باندې ډیر ګران دی خدای گو پمون باندې ډیر ګران دی شیخ القرآن شیخ الحدیث مرد میدان دی زار نصیر احمد صاحبنا زاردن سی رحمت صاحبنا خدای گو پمون باندې ډیر ګران دی